بنیامین نتنياهو او د هغاټه مشریلند د لیکوډ گوند د سیشن بي د ورز د ټاکنو لوی ګټون کیدی دا سيټکل کیږي چې نوموړی به لېفراتیخي اړخو مذهبي ګوندونو سره یو ګټ حکومت جوړ کړي نن زخينو زخينو راز موږ د ډېر باور رایا غټه لیدا د ټاکنو بل لوی ګټون خي خي اړخي افراطی اتمار بن ګوړ دی چې د دیني سهیونیزم ګوندی اوس د اسرایلو دریم در لوی ګوندی غریلا پرو ویلی غوړی چې د اسرایلو د کورنی امنیت وزیر شي د غوजारत د بیت المقدس په سپیشل زاینو کې د مسلمانانو او يهودانو ترمنز دی اړيکو په چیر له حساسه مسألو سره سره کار لري ټول خلک د واقعي بدلون غشتون کړي دی غوړی چې په سړکونو په خوندې ډول تاګراتګ وکړي د یو غوړی چیز موږ د عسکرو او پولیسو لاسونه تړلې نوي د یو غوړی چې د هغه کسانو ترمنس چې د اسرایل دولت ته وفادار دي او هغه کسان چې چیز موږ د ګران هواد موجودیت ترپښتنې لاندې راولي توفير وسی د زینو اسرایل شنن کو په اند د نوي حکومت لمړنۍ لوبډیټوبه په نتنياهو باندې د فساد رواني مقدمې ته دی پات ټکی کې خوده لوی نتنياهو و غوړی هغه قانون تصویب کړی چې ديني سهیونیزم له خوا په وړاندې ساتوي او پترس کې باید د هغه حکومت ختم شي شنون کې ځاتوی چې نتنياهو به د اسرایلو د بهرنۍ پالیسۍ په پا لومړیتوبونو کې هم بدلون راولي نتنیاو په ځزې ځي نتنیاو خوړی چې منځنی ختیستا لغ خپل نظر وګوري او غدا چې د فلسطین او اسرائیل موضوع لپاره مو غرزوي او د هیران په اکلا خبرې وکړي په دې توګه به نو موري د خبرو د نکولو پشان نظریو ته ور وګرځي کوم چې د پخوا هم سرګند کړي وي د اسرائیل ټاکنې په داسې وخت کې تر سره کیږي چې د اسرائیل او فلسطینیانو ترمنځ ترینګلټیا زیاته شوې ده فلسطینی چارواکي وایي د نتنیاو بریا دوی ته بد خبر دی تذهب اسرائيل اسرائيل ورست لها غټاکني کوي چې د ټاکونو کمپاین په قصدي ډول زموج د خلکو د زیاتې وژنې د زمکو د نیونې او کلا بندي لامل څو مژ په دې پوي چې د غټاکنې به د سولې د پاره یو شراکت لار خلاص نه کړي اسرایلی شنن کوي د خي اړخو غوندونو یو غټ حکومت به با د بایدن لیداره سره چې لافالاسینانو سره یې د خبرو د بیرته پیل کې دوغختنه کړې ده هم د اسرایل اړيکه ترنګلې کړې مؤمن خان واحدی د امریکا راګ واشنگټن